تاسو د پریس مرګرو ډیره زیاته شکریہ کوم چې په یو هغه مسله باندې موږ راغونډ شوي یو تاسو موږ ته ناست یې. زه ډېر زیات د سواد کمه چې وپوه شوې دا 48 ګنټې وشوې چې زموږ د سودم ماشومان نابالغه ماشومان کم چې د سټوډنټان د مختلف یونیورسټو د سکولونو هغې په حس په بیجا کې تر اوسه پورې پراته دي. هېڅ قسم پرچه پې نشته، هېڅ قسم ثبوت پې نشته. کومه د کوسټر واقعیا چې شوې وه د هغې موږ مذمت کوو کم از کم، خو د هغې په اړه باندې زموږ ماشومان په کم دغه کې کینولي دي او تر اوسه پورې نه عدالت ته پیش کوي. هېڅ قسم دغه نشته. نو زه له ډي آی جي نه، وزیر اعلی نه، وزیر اعظم نه، د ټولو نه دا بر زور مطالبه کوم چې لحاظ زموږ ماشومان دي ډېر زر تر زره راخلاص شي او د هغې د ظلم د زیاتو او د هغې د والو حساب دې موږ چې پولیس کم اف آی آر لا تر اوسه نه دی شوی. ګورو چې دا اف آی آر دي کم کوي، په دې کې دي کم شواهد او سبق دي مخې ته، نو بیا به د دې تشدد ذمہوار څوک دی چې په دې باندې شوی دی؟ او که تشدد نه نو دا 48 غنټې وشوې چې دا په حوالات کې کینولي دي. نو زه تپوس کوم د دې وزیر اعلی نه، زه تپوس کوم د دې د صوبایي حکومت نه، او زه تپوس کوم د پولیس ته د بلنګ بانک داونه چې بای دا کم طریقه کار دی د انویسټیګیشن، دا به څنګه کیږي؟ یو سړی بس وات چکر لزی نغه سر به دا عمل کیږي، دا معامله به ورسره کیږي. د علاقې د ایم پی اے او ایم این اے نه دا توقع کوم چې د خپل کردار ادا کړي. دا د شهران دي، دا د ووټران دي، د علاقې دي مشران کړي دي. تر اوسه پورې د دې هم انپوټ نشته، د دې صوبایي حکومت ناشته. دا به ولې اپوزیشن والا مثلا موږ نه ناست یو؟ دا د نشن پارټۍ ذمہواري ده او دا د جماعت اسلامي ذمہواري ده چې د عوامو تحفظو کې، د حقوقو تحفظو کې. دا پکار دار چې د حمایت الله معیار په ځای باندې اوس دی ناست وي، دا تو فعلاً جمل ته ناست وي. پکار دی چې دا مجاهد هلته کې ناست وي. نو داسې خو نه کیږي چې تاسو عوام چې کم دینو دی خوا د مهنګایي دی خوا د 200 مسلې نوري او دی خوا د پولیس جبر او تشدد رواني او تاسو د چې کم دینو ایرکنډیشنو ته ناست یا د عوامو ته له ووټ درشوي دی زموږ د رخصت نوجوانانو سره او دا هغه نوجوانان دي چې دا زموږ راتلونکي مستقبل دی. ځکه چې دا داسې کم عمر ماشومان دي چې دوی به د راتلونکي وخت ته باور جوړي، رڼا به جوړي. دا ټول نو سټوډنټان دي مثالی دا ماشومان کانان تا او واپسې کې دې راځلو نو دا لږه کې سو لږه تی هي وا په اړه کې ته په دوران کې چې کوم کساو راړه کې دې کړی دا نو هغه هم بایک باندې راغلی او درې کسان هغه درې کسان چې کوم ډګې تی کړی دا نو هغه وردان شي او غتنی دي او ته به ګناه کسان نه ولا دا غل کې دا ول دې دو کبل کانی را والا کې ورګې دي راوستي دي کله تر کې دي بیا کبل والا مدین نو ورګې دي نو ډېر زیات ظلم کړی دی. کوم واقع شوی ده د هغې موږ مذمت کوو او بل زه د دې پرسونو په وزارت باندې د کندیل کم روډ دی یا ورسره خوا کې پل دی په هغې باندې په زرګونو ګاډي ځي راځي، د زرګونو خلک پځي راځي. هلته خو دومره خلک دي چې هغه په دې کې پټېدل نشته لکه چې کوم چا کړی دی نه. هلته حمایت الله معیار بیګاوي چې هغې سره اسلحه وه دې ماشومانو سره چې کوم دی نه چا کوم دلې برابر شوی لکه دې سره په دې ګاډي کې وې او یا دې چې کوم واردات کول هغه ټایم دې سره اسلحه وې. نو موږ چې کوم دا کسان دي موږ دې سره مکمل د خپلې پاټۍ طرف نه د سودم د علاقې د مشرانو طرف نه ان شاء الله تعالی چې څنګه وي موږ به سره ملګري یو. او سجاسر بادشاہ وکړه خبره ختمه کړه خو موږ نه په غیبانو خبرې کړې وې. خو زه وایم چې د دې هم ځپلې کورنۍ سره او دا ماشومان چې کوم دي مستقبل په پتیاره کې شو چې په دې دومره والټا کور کړی دي دا سټوډنټان دي د سټوډنټانو خپل یو حیثیت دی. په هغې وجه باندې هم زه د کی پی کے پولیس آی جی پی نه د وزیر اعلی نه او نور حکام چې کوم دي بالا هغې ته دا اپیل کوم چې کوم متعلقه ټانې والا کار کړی دی هغه هم سسپینډ شي، چې کوم د هغې ځای ڈی پی او دی هغه هم سسپینډ شي، کوم ڈی سپی دی هغه هم سسپینډ شي. نو دا واقع شوی ده. زه بلا بانک دا خبره کوم چې دغه سیلانیان دغه کالام ته ځي هلته کړو روپیه پرېځي زرګونو روپیه پرېځي هلته او دا خلک چې کوم دی د کالام خلک او دا خلک په هغې باندې خپل ګزران کې ټول کار او زه د وزارت بیا مذمت کوم.